अउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन د HTML اولنۍ ویډیو ده انشاءالله په دې یوټیوب چینل باندې به زه تاسو ته د ویب ډیولپمنټ مکمل کورس کوم. په سټارټ کې به موږ د HTML او CSS باندې چې دی کنه پریکټس کوو. دا ویډیو جسټ د روډ میپ لپاره ده، د ویب ډیولپمنټ روډ میپ به موږ دې کې ډسکس کوو چې دا ویب ډیولپمنټ څه شی دی، ویب ډیولپمنټ به موږ څنګه زده کوو او په دې کې به چې دی کنه موږ کوم قسم لینګویج وایو. راځئ وخت نه ضایع کوو او سټارټ کوو یې. فرسټ ویب ډیولپمنټ څه شی دی، ویب ډیولپمنټ کې به موږ څه سټډي کوو. نو سټارټ به یا بیسیک نالو چې موږ بنیاد بیسیک کلیر نو اله به مخکې ځو. Start what is website? The collection of web page and media over the internet. چې کله ویب پیج سره رايوځي شي او میډیا د انټرنیټ په تھرو نو دې ته ویب سایټ ویلی شي. بیا ویب سایټ یو دوه قسمه دی، یو فرنټ انډ دی، یو بیک انډ دی. د ویب سایټ هغه یو حصه چې هغه سره ایز ا یوزر انټریکټ وي دې ته فرنټ انډ ویلی شي. لکه زمونږ چې دی ATM له لاړ شو هغه کې چې دی کنه په مونږ سکرین باندې هر څه وینو، هغه نه زمونږ پیسې راوباسو، هلته مونږ مطلب کې ولیکو دومره پیسې کنه، نو هغه په اسانۍ سره مونږ هغه راویستی شو، مونږ خپله وینو. او بیا چې دی کنه مونږ ایزي پیسه شوه، ایزي پیسه باندې مونږ پیسې ولګو کنه، مخامخ وینو خپل په هغه مطابق باندې پکې پیسې ولیکو، نو دا فرنټ انډ شو. نو داسې یو ویب سایټ هم دی چې تاسو کله ویب سایټ څه لیکئ او هغه تاسو ته په براوزر باندې شو کېږي که نه، نو دا چې دی فرنټ انډ دی، تاسو وینئ که نه، نو دا فرنټ انډ کې راځي. او څه چې تاسو نه وینئ مطلب دا پیسې څنګه لاړې ATM نه بل کس ته، او دا پیسې چې دی که نه د ایزي پیسه نه څنګه لاړې بل کس ته ټرانسفر شوې، په کوم ترتیب باندې، په کوم پروسس باندې، نو دا چې دی دا بیک انډ دی. نو داسې ویب سایټ هم دی، ویب سایټ هم بیک انډ وي. نو دی فرنټ انډ دپاره به هم خپل لینګویج زده کوي او بیک انډ دپاره به هم خپل لینګویج زده کوي. نو ویب سایټ چې دی که نه، ویب سایټ نه وروسته څه پراته دي، ویب سایټ څنګه پروسس باندې چې دی که نه هغه رن کېږي دننه، نو هغه چې دی که نه هغه بیک انډ دی. نو بیک انډ دپاره هم خپل لینګویج دي او فرنټ انډ دپاره هم خپل دي. نو دا به چې دی که نه دا لینګویج به چې دی که نه دا مونږ زده کوو. ښه بیا مونږ په ویب سایټ په ډیفینیشن کې مونږ ووایو چې ویب پیج. نو دا ویب پیج څه ته یې؟ نو ویب پیج چې دی که نه اټ از د کلیکشن آف ټیکسټ، ایمیج، آډیو اینډ ویډیو. دا یو مجموعه ده، یو کلیکشن دی د څه؟ د ټیکسټ، ایمیج، آډیو، ویډیو. ګوره تاسو به په ویب سایټ په پیج باندې چې دی که نه تاسو ټیکسټ وینئ، لیکل به په وینئ، ایمیج به په وینئ، آډیو به وینئ، ویډیو به په وینئ. نو دا ټول چې سره رايوځي شي دا یو شی جوړوي، دا یو ویب پیج جوړوي، یو ویب سایټ زموږ له تیاروي. نو انشاءالله چې مخکې نورې څومره ویډیوګانې او څومره معلومات به تاسو ته تر حاصل شي، انشاءالله زه به تاسو ته ښه ډیټیل سره او ښه په هغه باندې به تاسو ته دا HTML او د CSS کورس کوم. انشاءالله چې تاسو انټرسټ وي او تاسو کمنټ وي او تاسو چې دی که نه لایک وي، نو انشاءالله تعالی زه به تاسو ته دا HTML او CSS کورس ډیټیل سره وایم او انشاءالله ورځ په ورځ به دا چې دی که نه زه به کوشش کوم چې تاسو ته ښه سلایډ او ښه ویډیو جوړه کړم او تاسو ته تر ښه فایده وشي او انشاءالله تاسو ته به ښه زده کړه تر وشي. نو په دې کې به بیا انشاءالله زمونږ 3 کورسونه وایو فرنټ انډ دپاره. او فرنټ انډ دپاره چې دی که نه 3 کورسز وي، یو HTML دی، یو CSS دی او یو JavaScript دی. نو دا به مونږ ډیټیل سره ډسکس کوو چې HTML به څه دپاره وي په ویب سایټ کې، او CSS به څه دپاره وي او JavaScript به څه دپاره وي. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به چې دی که نه سره میلاویږو. ډېره مهرباني، تھینک یو. او دا چینل سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او کمنټ پرې وکړئ. ډېره مننه.